بیننده های محترم، اکنون توجه شما را به متن پشتوی بیانیه تلویزیونی محترم عبدالرحیم غفورزئی صدر اعظم دولت اسلامی افغانستان جلب می داریم. دلوی خدای پنامه، الحمدلله رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جرانو هي واتوالو خويندو أو ورونو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبر وينا ده تولو حقو روح تچه ده خداي تعالى جل جلاله ده رزا و ده هوا ده ساتن پلاركي ده شهادت تلپات اليار تا کلی ده ده دعا پلیگل افسره پل کهو. خپل ده زره لکومی تسلیات تولو خویندو او ورونو تا یتیمانو کوندو او حقو تا چه ده خپلو عزیزانو سره ده نلی دلو پا حالت خدای پامانی کری او تولو حقو حیواتوالو تا چه ده جهات و بهیر که معلول معیوب او یاد تپل شویو کورورانو اونکو جگرو په بهیر کې قرباني شوې دي. د هیواد ځوان نسل ته چې د جنګ کرکجنې څېرې د تعلیم او تحصیل د نعمت نه بې برخه او بې سرلیکه کړې دي. قدرمنو مهاجرو وطنوالو ته چې د هیواد د لرې والې د حسرت او د مور وطنې تودې غېږې د نعمت نه محروم او خپلې خاورې ته د بېرته راستنېدو په هیله ورځې شماري، و هغو وطنوالو ته چې د یو امن چاپېریال د لټولو په خاطر خپل تاټوبې پرېښي او د خپلو شتو په له لاسه ورکولو سره د هیواد نورو برخو ته مهاجر او په سختو شرایطو کې ژوند کوي، و باتور او مظلوم ولس ته چې فقر او بیکاري د دوی د ژوندانه ټولې برخې زیانمنې کړي او د دغې کرکجنې جګړې او د اور په بهیر کې خپل ژوند د ناامیدۍ سره په وړاندې بیایي، او هغو خویندو ته چې خپل شرعي او انساني حقونه یې له لاسه ورکړي او د تورو تیارو په څلورو دیوالو کې بندیانې پاتې شوې دي، هغو خویندو ته چې د دوی مبارزې د جهاد په اوږدو کې او وروسته تر هغه د هیواد په تاریخ کې ثبت شوې دي، خپل د زړه له کومې تسلیات او د ورورولۍ همدردۍ وایو. ښه پوهېږم چې د څرنګه ولس په وړاندې ولاړ یم، دینداره ولس چې رستګاري یې د خپل خالق په رضا کې او ژوند یې فقط په خپل پت عزت او سلوړۍ کې لیدلی دی، هغه ولس چې له شلو کارو را په دېخوا په صبر او شکیبایي سره د بهرنۍ پرله پسې مداخلو په وړاندې ولاړ دي، هغه ولس چې تېرې کوونکي ورته تېرې کوونکي ښکاري که چیرې هر هیواد هم وي، هغه ولس چې تل یې حقونه د پښو لاندې شوي دي، هغه ولس چې د ټولنیزې سوکالۍ د وسایلو د نشتوالۍ سره ژوند کوي په داسې حال کې چې د ده اصلي ټاټوبی د طبیعي پانګو لویه او لاس نه خوړلې غنامندي لري، هغه ولس چې د خدمت وړ دي نه د جفا، د سوکالۍ وړ دي نه د رنځ او محرومیت، د عدالت وړ دي نه د ظلم، هغه ولس چې حق لري د دوی د ځان مال او ناموس امنیت او مصومیت د قانون په وسیله تامین شي، هغه ولس چې فقط د دوی رایه او آزاد اراده باید د هیواد راتلونکي سیاسي سرنوشت تعین کړي، او بالاخره هغه ولس چې په سیمه او نړۍ کې د سولې او ثبات په ګټه د ښو او بېخانه خدمتونو د اجرا په خاطر د ډېر ډېر درناوی وړ دي، نه د جګړې د اور د تپلو او ورانۍ. ګرانو وطنوالو، زه تل د خپل خدمت په ټوله موده کې د الهي پوښتنې او عدالت د وجدان او ملت د محاکمې په وړاندې خپل رسالت او مسؤلیت ته ځیر وم، او تل مې هڅه کړې چې د خپل خدمت ناڅیزه محصول تر هغه حد پورې چې بشري توان راته اجازه راکړي د همدغو معیارونو په مقیاس په نظر کې ولرم. د همدې مسؤلیت په احساس سره و چې د خپل ولس په لانجمن حالت او د هیواد په سیاسي پوځي کړکېچن وضعیت کې چې بهرنۍ مداخلې او د دښمنانو له دښمنۍ ډکې توطئې زموږ د ګران هیواد ټولې مادي او معنوي شتمنې لوټې کړې او افغاني ټولنه یې شنولې ده، د پاک او توانا خدای جل جلاله په نصرت او یارۍ
او ستاسو هیوادوالو په پراخه پلوی سره مې د یوې ناپیلې شخصیت په توګه د حکومت د ریاست دنده ومنله. زه هیله لرم چې د هغو شخصیتو سره په مرسته کې چې په زړه سوی سره د هیواد دننه او بهر حاضرېږي تر څو د یوه موقت نظام د جوړولو په کار کې ستاسو په چوپړ کې چمتو شي، خپله ونډه د بین الافغاني صمیمانه تفاهم او د خلکو او ولس نظریو او رایو ته په مراجعې سره چې د ټولنیز عدالت یو عمده اصل او د اسلام په صدر کې د ډیموکراسي اصلي مشخصه ده، هیواد ته د سولې او کامل ثبات د بیرته راوستلو په کار کې پړی کړو. هغه څه چې په داسې یو کړکېچن حالت کې موږ ته د دغې درنې او له مسؤلیته ډکې دندې د منلو جرأت او انګېزه راکوي، هماغه د افغانستان د ژغورنې د ملي او اسلامي جبهې د محترمو مشرانو هغه ژمنې دي چې و پورتنی هدف ته د رسېدلو په مقصد او پلوی د شپږ تر نهو میاشتو په اوږدو کې کړي دي. په مقابل کې ما او زما همکارانو ژمنه کړې ده چې ستاسو او د ژغورنې د متحدې جبهې د محترمو غړو په حمایت او پلوی سره او د هغو ورونو په مرسته چې په تعصب سره د پردیو مداخلو مداخلګرو لاسونو هغوی د هیوادوالو سره د مقابلې په صف کې درولی دي، یو د بل په مرسته وکولای شو په دغې پورتنۍ موده کې د پاک خدای په یاري سره لاندنۍ قدمونه واخلو. لومړی د وشاور هم فی الامر مبارک آیا د حکم پر اساس د ملګرو ملتو او اسلامي کنفرانس سازمان په مرسته د یوې موقتي شورا جوړېدل. دویم د موقتي شورا د غړو له منځ نه د څو کمیسیونونو ټاکل چې د لاندنیو قانون لیکونو د تصویت مسؤلیت به په غاړه لري. الف د لویې جرګې د ټاکنو قانون او د هغه مربوط طرزالعمل. ب د هیواد اساسي قانون. جیم د سیاسي ګوندونو قانون. دال د عمومي ټاکنو قانون. دریم د ملي اردو د جوړولو طرحې او د وسلو د ټولولو د کمیسیون ټاکنه او د وسلو د راوړلو د لارو بندول، د خارجي مداخلو د پای او د هیواد د ځمکنۍ بشپړتیا د تضمین په توګه. څلورم د جګړې د دواړو ارخونو د استازو او یو شمېر مستقله شخصیتونو په ګډون د لویې جرګې د جوړېدو په خاطر د یوه کمیسیون ټاکنه. د دې جرګې مشرتابه کیدای شي چې د احترام وړ شخصیتونه او دواړه خواوو ته د منلو وړ کسانو څخه وټاکل شي. پنځم د ملګرو ملتونو د سازمان او د اسلامي کنفرانس سازمان تر نظر لاندې د لویې جرګې دایرول چې د لاندې موضوعګانو په اړه به تصمیم ونیسي. یو د اساسي قانون تصویب. دوه د جمهور رئیس ټاکنه چې په خپل وار د معینې دورې دپاره نوی حکومت وټاکي. درې د اوربن اعلانول د جګړې پای او د اسیرانو بدلول. څلور د عمومي بخنې د منشور تصویب او اعلانول. پنځه د ملي اردو د جوړونې او د وسلو د ټولولو د طرحې تصویبول. شپږ د لویې جرګې له غړو نه د موقت پارلمان تاسیس تر عمومي ټاکنو پورې. اووه د عمومي ټاکنو د نیټې معینول. اته د عمومي ټاکنو د قانون تصویبول. نه د ګوندونو د قانون تصویبول او لس د مدني قانون تصویبول. موږ د هرې شمېرنې پر بنسټ دغه لار د ملت د ارادې د تحقق لپاره لنډه لار ګڼو او دا د جګړې د پای ته رسېدلو لپاره یوازینۍ ضمانت بولو. زموږ دا خوشبینی د لاندې درو واقعیتونو پر بنسټ ولاړې دي. لومړی د تیرو جګړو تجربو دا ثابته کړه چې هغه کسان چې وسلو ته په لاس ورولو یې هڅه کړې په یو اړخیزه توګه په هیواد کې سیاسي قدرت ترلاسه کړي، نه یوازې و دغه هدف ته په رسېدو کې ناکامه پاتې شوې دي، بلکې د خپلو خلکو او نړیواله ټولنې په ذهنیت کې ټکول شوې دي په ډاګه چې دوی د زړه له کومې په دې باور رسېدلی چې نور د افغانستان ملي لانجې د پوځي لارې نشي حل کېدای. دویم د
ملګرو ملتونو سازمان برسیره پر خپلو پراخو هڅو چې زموږ د قدر وړ دي تر اوسه پورې په دې بریالی نه شو چې د افغانستان د بحران د پای ته رسولو په خاطر کوم مشخص فورمول وړاندې کړي. دریم، د دغې طرحې د بریالیتوب ضمانت د ټولنیزو پرګنو، عالمانو، روحانیونو، ملي شخصیتونو، د هېواد پرګنیزو اړخونو، د ملګرو ملتو او اسلامي کنفرانس سازمان، د نړۍ سوله خوښوونکو ځواکونو بې درېغه پلوۍ د افغان ملت د ارادې د پلي کولو له عملې نه د یوې لویې شورا د جوړولو له لارې چې د خلکو د غوښتنو تمثیل کوونکي واوسي د خدای پاک جل جلاله په توفیق سره برابرولی شي. که چیرې د سیاسي ارادې د څرګندولو سره د هېواد او رنځېدلو وطنوالو مصالح او لوړې ګټې و سولې ته د رسېدو په خوا تر هر فردي او ګروهي مصالحو لوړې وګڼو او ټول د ورونو په شان په یوه زړه او یوه فکر سره د خدای جل جلاله وطن، خلک، خپل ځانۍ او ملي یووالي تر شعار لاندې هڅې وکړو په شپږو میاشتو کې لویه جرګه جوړه کړو. د دغې طرحې په تطبیق سره انشاءالله له یوه کال نه په لږه موده کې به داسې هېواد ولرو چې د خلکو ژوندۍ د یوه اساسي قانون په رڼا کې چې د لویې جرګې لخوا تصویب شوی وي تضمین شي، ځکه د قانون د نه موجودیت په حالت کې دی چې حکومت د انحراف په وړاندې واقع کېږي او فساد د هغه ځای نیسي. د لویې جرګې په جوړولو سره به داسې حکومت ولرو چې د ملت ویسا او دادیانې مرجع او د ولس د دردونو په رغولو کې د اهلیت او تجربې خاوند واوسي. هېواد ته د سولې، امنیت او قانونیت په بېرته راتګ سره به زموږ هېواد افغانستان د نړیوالو د ویسا او اطمینان ور وګرځي. هغه افغانستان چې نور نړۍ ته د مخدرو موادو د کښت، ناجایز استفادې، سوداګرۍ او تولید له امله د تشویش او د دهشت اچونې د تشویق وړ نه وي، بلکې د دغې رفا ضد او د بشري نسلونو د ترقي دښمن سره د مبارزې په کار کې د نړیوالې ټولنې سره همکار واوسي. د دغو عواملو له امله به د نړۍ تخنیکي او اقتصادي مرستې زموږ د وران ویجار هېواد د بیا جوړونې لپاره پیل شي او په پای کې به زموږ ملت یوه شل کلنه د جګړه او ورانۍ دوره تېره کړي. له دې اقدامه سره به موږ هغه خلا چې غالبا د کورنۍ جنګ او بحران د اصلي عواملو په توګه مطرح کېدله ډکه کړو او هغه خلا د ملت د قسمي نشتوالی او د هغوی رای دي د دوی د راتلونکي سرنوشت د ټاکلو لپاره. راځئ چې د یوه نظام او سیستم جوړولو په خوا روان شو. دا دې په نړیواله ټولنه کې د اعتبار د حاصلولو شرط. افراد د خلقت د حکم پر اساس زوال منونکي دي. د یوه ملت د بقا د امیدونو تړل و یوه تنته دا د یوه ملت د ژوندانه او سرنوشت سره لوبې کول دي. یوازې د یوه سیستم پر ځای جوړول کولای شي چې زموږ په ګران هېواد کې د بقا، آرامۍ، سولې او ملي یووالي تحکیمونکي واوسي. هغه نظام او سیستم چې د اسلام د مبارک او ژوند جوړونکي دي د احکامو او اصولو په رڼا کې او همداراز د افغاني ټولنې د ملي ارزښتونو پر بنسټ منځته راغلی وي. د داسې یوه سیستم او نظام د ټینګښت لپاره د ټولنې با اعتباره او هدف لرونکي خاوندان مطرح کیدای شي. ودغه هدف یعنی د یوه نظام ټینګول فقط د ټولو با درده مؤمنو او وطنپالو عناصرو د همفکرۍ او همداسۍ له لارې تحقق موندلی شي. قدرمنو هېوادوالو، د دغه حکومت د خدمت موده شپږ تر نه میاشتې پورې ده. د پورتنۍ میاد نه وروسته دا حکومت خپل ځای یو منتخب حکومت ته د لویې جرګې لخوا خالي کوي. د انتقالي حکومت د اعلان نه وروسته د هېواد دننه او بهر نه زموږ د هېوادوالو د ګڼ شمېر منفردانه او ګډواله مثبت نظریات ترلاسه شوي دي چې دا په خپله پر هېواد د خپلې رایې د حکومت کولو او د خلکو د بې پایه انتظار